کوي یو आवाज د میل دی یو د پی میل دی یو د شی میل دی سم کرن کې د لباس کې تاسو کوم आवाज کوي وای مدرسې دا چا دا تخبه کې بیان کو د شیرګل محتمم صاحب جمعیت علما اسلام امیر مولا قاسم صاحب تشریف فرما ما مدرسې دا چا دا یو کاکا پکې आवाज کوي دا الله دا ما ته چې ها ولا چې ما ته پته نه و اے جی صاحب دومره خيار کوم دی وی مدرسہ دا اللہ دا دکان کے ایک لیک ناستی دکان زما دے پلازا زما دا مارکیٹ زما دے گاڑی زما دا پراپرٹی زما دا بارگین زما دے مدرسہ دا اللہ دا خچل خود ارزی زما دے خوشم دا ورش دا گاڑی دا اللہ دی دا دکان دا اللہ دی توجہ کچاتے او زوینہ راکے چھ عالم شی یارا جی دوا کوئے نو یو کہ تبلیغ والا امیر صاحب چاہتے ہوئی یارا کہ سالور میں اشتر نہ سی نا بل وتا سوئی یارا امیر صاحب دوا کوئے نو خچ دا تبلیغ خبر راشی دوا کوئے تا چھ سار نو کرے لزی تا چاہتا داوے چھ دوا کوئے تا چھ سار پٹی تا دی تا چاہتا داوے چھ دوا کوئے پٹی تا زم کچھ دا دین خبر راشی وائی چھ سو کوئی مدرسہ زمان لگلا سو چھت کی پیشاور کے دا بناتو مدرسے شتا کنی شتا دا سو چھت جنکو مدرسے شتا طالبات په بورکه کې مدرسې د زیرازي کنه راځي ځکه نه زی بورکه شته کې نشته دا بورکه چې کم طالبات په بورکه کې زیرازي مدرسې ده په مدرسه ما نه سوچت کې بس کاته کې پرې ده خو دیونه پرې ده هغه کسان په خپل ځو دی کم سے کم 100 کسانو درېږي چې په خپل ځو دی ما ته چې ان شاء الله مفتی صاحب زما د مدرسې را ماهانه هر میاش منتلی زما 1000 روپے ورکوم پاس یو سل کسانو درېږي سر پاس یو دوا درې سال شته چې کډی راشه بال پین کاغذ راوړو داسې بال پین راوړو چې خوري رسۍ پکی راشا ادھر کا تھا شاہ بنو نظر دروایا ماشاء اللہ بس جی عمران جی عمران عمران سے شی مطلب خبر رکھو پیسے یاد آ پیسے سنگ رہے 1000 روپیہ سل بس دکھوایا